د افغانان حکومت له طالبانو سره د خبر لپار یوه ل শর্তونه وړاندې کړی دی حکومت وایي چې له وسلول مخالفینو سره د خبرو اترو د پیلولو لپاره یوه ل شرطونه ایخي او هغه ټول بهرنی سفارتونو ته په لیکلي باندې استولې دي په شرطونو کې د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر د پرانيستي وړاندېز یوه ځل بیا په سعودي عربستان او ترکیه هیوادونو کې شوې خو دا خپل پر ډیره زیږجه به دا خبر هم ور سره یاد شوي چې هیڅ هیوا د افغان حکومت له وکړي پرته نشي کولای مخالف و سوال سره د خبرو اترو لړۍ پیل کړي خصوصي پښتنه دا چې کچې شرایطونه اوس د خبرو لپاره خپله لګي بیا د سولي علي شورا په یو کال کې څه کول زه شاپور بختيار مو توضيحي خبر وسنۍ خبرونه لیدو ته هرکلی کوم په وسنۍ خبرونه کې ور سره مېلماندی د ائتلاف ملی غړی خاغل انجینر محمد عاصم د ولڅي غړی محمد داوود کلکانی د حق او عدالت ګون ماوین خغلې موین مرسیال او دولسي شرګې په خونه غړې نياز محمد اميري تاسو ټول سټريم شی بس خير اخای کلاکاني د آغاز به شما مې چی فکر مې کوڼې کې 11 ماده کې وړاندیز شوې ده په ګونه شرط په خاطر گفتگو با مخالفین یا با طالبو ای فکر مې کوڼې کې شرط په خاطر گفتگو س یا هشدار با امریکا بسم الله الرحمن الرحيم سلام وبیندګانو محترم تلويزونه له مرواتلو نیوز او همکارو ی عزیزین اصلا خوب چې د کې په مورد بحث است د شرایط کوونی و فعلی مذاکره با طالبو و یا مخالفین مسلحه دولت کې باید در شرایط فعلی مذاکره صورت وګیره و د افغانستان یک سال خو حسابات به ووجود به کېدلی شکه نه است چې هم ما ميدانیم چې جنگ د افغانستان یعنی تنها بین مردم افغانستان نیست جنگ در افغانستان جنگ بین المللی یا جنگی که از طرف خارجی ها هر دو طرف وجود داره دامن زده میشه از یک طرف کشورهای منطقه از طرف دیگه کشورهای جهانی و از طرف دیگه هم طالبا القاعده که به سطح جهانی فعالیت دارن فعلا در مراکز او طرف مارز افغانستان حضور نظامی و تربیتی و تجهیزي دارند بنان جنگ در افغانستان شکل بینلی لري داره یعنی از افراد اشخاص همه کشورها درینجا تشکیل شوده ولی صلح با طالبان ده شرایط كونونی از دهواز ضرورت یک ضرورت مبرم است که بعد صلح بوجود بیه ولی که طالبان چې یو نوسل هر با طالب او دولت افغانستان ویا ملت افغانستان میخیای ای سوالی است کې هميشه در مجامع مختلف مورد بحث بوده س مردمان افغانستان تقاضا داشتند او تقاضا دارند ک باید صلح صورت بگیره ولی در شرایط صلح باید نقاط ده نظر گرفته شوه ک مطابق به منافع ملي افغانستان او مصالح علياي کشور او دستاوردهای 10 ساله ملات افغان افغانستان په امي اخره کله کني 11 ماده کې وړاندې شوده فکر میکني که مصالح ملي مردم افغانستان در نظر گرفته شده باشد یک مقدار ما تا جایه کې مطالعه کردم یک مقدار در نظر گرفته ست ولی در نظر گرفته شده ست ولی چیزی که ضرور است او چیزی که بعد درو گونجاني دي شود آنقدر بالايش دقت صورت نگرفته ست که این تماما خواسته ها و آرزوها و آرمان های مردم دی انکاس داده باشه یک مقدارش در نظر گرفته شده است اگر شرط حال پیشنهاد میشه که یعنی این چیزا باید در نظر گرفته شود تقریبا یک سال زیاد و کم میشه که شورای علی صلح کار میکنه اونا پس چی میکردن اینقدر پولی که مصرف شده اگر... حتی رئیس شورایش ترور شد کشته اگر شد اگر با واقعیت های مساله بله. ما اشاره کنیم متاسفانه کمیسیون عالی صلح تا فعلا د اسنادوټ های کی لازم بوداس نه داشتهست. وقته میکانیزم نه داشته باشه، د اسنادوټ چګونه داشته باشه؟ م... ما به می مثلا میایم کی انې کمیسونه عالیه صلح تا فعلا تماما حرکت ها و اعمالش به شکلی بوده است کی مجهولانه، انې هدف معلوم نه بود و شما شوه شونیدو بشینم کی طالبات تا فعلا نو ادرسشان معلوم نیس یا مخالفین مسلح دولت افغانستان هنوز هم آدرسشان معلوم نیست اونها به زبانها و ا مکانهای مختلف صداهایشان بالا میشه ولی مرجهی که با اونها تماس گرفته شوه و با یک مرجع مشخص باشه متاسفانه وجود نداره یک دارم آقای کلکانی اگر کوتاه جوابتین این یازده ماده که بخاطر گفتگو پیشنهاد شده این واقعا حکومت افغانستان با گفتگو با مخالفین متحد است و منافی ملی افغانستان در نظر گرفته یا دست پاچگی حکومت نشان میدهد که وارخطا است که گویا طالبا با امریکا با یک معامله نرسن و حکومت بیرون نمان از همه خوب بسیار حرف شما معقول است ما یک تجربه داریم شما باید برین در وقت مجاهدین افغانستان که مجاهدین افغانستان گفت ما با دولت نجیب صحبت نمی کنیم ما می با اروسا صحبت که خودش یک مشکل در داخل افغانستان به وجود دارد آلام اشتباه طالبا هم همی خواد بود و اشتباه قوات خارجی یا در اصل ایالات متحده امریکا همی خواد بود که پس حراس حکومت افغانستان, افغانستان هم حکومت بله. افغانستان که تجربه گذشته باز هم تکرار نشد و این گفتم شاخه کلکانی که در مشوره که رئیس جمهور کرزه با رهبران جهادی داشتن فکر میکنم رهبران جهادی همین چیزا را پیشنهاد کرد ده شاید ممکن یک تا دوستان نظر داده باشن بله. و یک قسمت از این پیشنهادها معقولیت خود داره ولی با آن هم مکامل و تکمیل نشته تشکر هغه لمرسیال تاسو د یو سیاسي حزب په توګه کوم را دي د یوه لس مادو سره موافق چې سر دا کول شي مثلا لار هوار رکړې د دل لپاره چې خبري به تر سره شي سر مخالفینو سره بسم الله الرحمن الرحیم دوستان اوریدونکو ته احترام پر وړاندې کول سره ا له ملي خبر خو دا دا چې په دې یو رسومه مادو کې داسې کوم نوې طرحه او نوې وړاندیز نه لیدل کیږي داغه په خاوري خبر دی چې هم د افغانستان د حکومت لخوا هم د سولې د اعلی شورا لخوا مخالفه مصالح قوتونو ته په تیرو کلونو کې دا وړاندې شوې دي او د هغوی لخوا تدې په وړاندې هیڅ جواب نده ویل شوی په فکر نه کوم سیاستي ولاسمه ماده دا شی نوې چی کوخه نه کوي هغه یې نه یې مسله چې په دې کې نوې راغلي دا خغه دا د چې د طالبانو د پاره یو地址 د یو د دفتر مسله ده و چې هغه باندې دلته خبرې شوې دي چې یار سعودي عربستان وي او ترکیه وي لکه دا هم ز فکر کوم چې دا دا ټول رازو د مخه خبره ده او نوې خبره افغانستان حکومت ته دا ده چې زموږ د وله په اساس باندې د افغانستان حکومت هغه وړاندیز د او د عمان قطر کې موافقه کړې ده قطر کې موافقه کړې ده بنا اندغه خبره چې د ترکیه او د عربستان سعودي د دینه شاته تک د افغانستان حکومت کوي او د آلمان او د امریکا ورا اندیز یک قطر هم منل دی اما زمنگ لپاره منګه د افغانستان د ګوند په حیسبندی د ګوند د افراده په حیسبندی منګه د افغانستان د ټولنې یو جز یو د افغانستان ټولنه صلح په افغانستان کې یو لزروتونه غنی دا چې خلک صلح د ضرورتونه غړي منګه د ټولنې یو جز یو منګه د د خلکو سره څنګه پڅنګ د صلح د پروسی د اكمال د تکمیل باریا ریټوب ارتباط باندې د دې تر هېږدې زیاتو نقاط سره موافق یو او ټکید تا پا لسمه ما ذکر راغله چې په دې کې باید هغه خلک پر دیموکراتیک ګډون وکړي چې د افغانستان با با صلاحیت استازي او د افغانان حکومت یې هماشا څرګنده کې طالبان غوړي حکومت سره خبري وکړي طالبان حکومت سره نه غوړي خبري وکړي نه اټکل نه کوي دغه لسما دغه لسما ماده په مندي باندې د چې د افغانستان جمهور اسلامی جمهوریت د خلک وټا کې او د انتخابات کې تر اوسه پورې چې دغه صلح برې ریتوب تنده را رسیدلې طالبان وایي چې د صلح په عالی شورا کې دوا نقصو وجود لري یو دا چې هغه اشخاص او افراد نه چې زمونږ سره په جګړه کې وي او مونږ سره په جګړه کې او دوه هم د yet. حکومتي افراد اشخاص او اشخاصتي او پمدغه ارتباط بندي د هغه لوی جرګه چې د افغانستان د مشرانو او د استادو او خواجوړو شوله هغه دولانديز وکوه چې د صلح په علي شورا کې باید تغییر شي. هم ورسره سیاست کلجه Taliban د صلح د علي شورا مخالفت پدې کې وي چې ځیني کسان پکې دي چې دوی سره په جګړه کې اول یا په جګړه کې دي فکر نه کوي چې دا یو لاس ما دیم د ما کسانو په مشوره لیکل شوی د وړاندې شوی د دكتور هماني طالب خاي خاي چې دا شی ویلې خو مهمه مسله دا ده چې هميشه ا ا ا صلح کده افراد وتر منځوي کده ګروپونه تر منځوي حتی د ملکونو تر منځوي د دریمګړی یا سالس بالخير ګروپ یا اشخاصو یا حتی ملکونو په وسیله باندې درامستګي نو زه فکر کوم چې تر اوسه چې دا مسأله د بریا لیتو پڙهوتنه در رسیدلې طالبان وایي چې د زمون مقابل طرف ته بنا موږ خبرې راکوه حکومت هم مقابل طرف ته د صلح د عالی شورا غړي هم مخاليف طرف غني زه فکر کوم چې هغه څه چې په مشوراتي له چېرګه کې حکومت ته په وشو ته یې سپريل مدهې پرې کړی چې وړاندې شو پاکه دراغلي چې د سړي په علي شورا کې په ميكانيزم کې دي په اشخاص کې دي کې دي تغییرات راشي دا تغییرات په دې معنی چې دا سه اشخاص افراد او افراد چې دوی کولای شي چې منځګړي وي د طالبانو په شخص باندې باور وکړي زه فکر کوم چې هغه اشخاص چې دوی لري احتيا هم وطن ته ولست خلق ته دوی ته صادق دي و اف د اور دی او د ځړنه سوله غواړي هغه به وسره مګر د دې کسانو نوم واخله چې طالبان او باندې اعتماد کولې شي زه زه شوم کولې چې د دې کسانو نوم واخلم ځکه چې دا سني شي چې دا د دې کسانو دا چې زپ یو سیاسی ګوند په اړه تړلې ما دغه ګوند په ارتباط باندې هغه متهم شی او نقص ورته رسیدي نو په دې لحاظ نشم خوسته لیکن په افغانستان کې په صلحاو او په زرهاو دا سه اشخاص شته دي چې غیر دغه اشخاص نه چې د وسلې په حالي شورا کې دي خام موثریت طالبان سره لري او کچيري هر وخت د سیاسي کلشي طالبان کومد باندې باور نه لري اعتماد نه لري بیا قصان چې د حکومت له خوا ټاکل کیږي په وې څنګه باور کولای شي 19 زده ده چې په دغه لاسمو ماده کې راغلي د 19 زده ده چې کومد حکومت له خوا اشخاص او افراد وټاکل شي بیا و هم د طالبان له خوا دامل و نه وي زه فکر کوم چې خلاره به دا وی چې د وارستان ولست دي د پری خودل شي چې خلک داخله د افراد طالبانه او معرفيکي او د هغوي د اعتماد ور و ګرځيده بډيره خلارويده بډيره خطه کوي چې د تور تعاريفيکي دوه هم مسله ده د چیت پديزي کې مسله د د د د څراغلي چې د د نوي طرحه پديزي کې نشته پديزي کې نشته نه خود دې وکي چې دارښتیا وي هم فکر نکوي هغه چې مثلا طالبان غوړي ځین غختین لري هغه پکې نه دي چې وي چې دا په خپل ځین کسان پدې اند دی چې د خبرو مخه ډبکول شي مثلا طالبان د غختن لري چې دوی ځین بنديان چې بغونت نامو کې دي دا وایي خوشي شي امریکا هم مافقته تل کچ رسیدلې او موږ هم دلته یاد شو نه دلته ډیره مهمه مساله ده چې کله کده مذاکرې میسته ممکنو د مذاکرې د میز نه مخ کې نور شرایط دي چې باید هغه عملي شي اول مساله ده چې طالبان نو نمونه د مشرانو نمونه یې تور لیست کې د ملګرو ملاتوده ومنېده ساسمن سره په تور لیست کې دي دا نمونه چې د تور لیست نوو نوېستل شي دا دی خبره او په هغه صورت کې چې د د د د د میس مز د مذاکري میسته مز شرایط مساعد نشي د غو غختنې پدې ځی نه کړل شي او هغه هغه غوختري چې طالبان یې کده بندیان په ارتباط لري د تور لیست په ارتباط باندې لري د افغانستان د نظام په ارتباط لري هغه پدې کې ځی نه کړی شي ز فکر کوم چې یو طرفه به هیڅ وخت نه مني دا د سولې د مذاکرې د د د روغي جوړي فارمول له چې سبا ته مقابل طرفه ور کوي سبا هغه نه ته اخلي او دواړو طرفاينه مننه کوم رساله ان شاء الله به ته ګرځم <متحدث> تاسو <متحدث> اقا اسم چی فکر میکنه کی دلیل چیست کی امروز به طالبان قدر امتیاز بشتر و پشتر پیشناد میشود از سویالات متحدی امریکا و د دیګر کشورا بسم الله الرحمن الرحیم با تشکر از شما و همکارانتان و سلام بر بینندگان تلویزیون به این ارتباط باید عرض کنم که تا هنوز چگونگی صلح و مذاکره هنوز در پرده ابهام است و طرف مقابل که مخالفین مسلح را خط مقدمش طالبات تشکیل میتند اونا تا حال با دولت افغانستان بر صلح و مذاکره حاضر نشدند اگرچه دولت اونا را به عنوان طرف مسلح که در مقابلش می جنگه رسما پذیرفته و حاضر به مذاکره است امروش ولی اونا رسما تا حال حاضر نشدند که با جانب دولت مذاکره و صلح را در میان بگذارند که یک <تصفح> سری از پیشنهاداتی قبل از وقت از جانب مراجع خارجی میشه بعضی از پیششرتها قبل از وقت از جانب دولت افغانستان و مراجع مسئولش به ارتباط تلاش صلح ارائه میشه انا بحث صلحو مذاکره ره به جای از ای که در مورد روشن ساختن ای قذیه کمک بکنه و مومد واقع شوها پیششرتها امتیازدودان های قبل از وخت قبل از هر نو اومودگی مخالفین مسلح موقفی از اوناره جدی تر میسازد دا که نه میکنی اصلا قسمه حکومت په اساسه بغرن میسازد دا شاید می شده باشه که ایالات متحده امریکا و اعضای طالبان شاید نزدیک شده باشین که حکومت گفته میشوود ور خطا شده و یک چیزی را به عنوان شرط پیشنیات میکنه که بخواهد به جلو وشه بگیره که امریکا با طالبان یک معامله نرسن ببینید طالبها برای هدف مشخص این جنگ را آغاز کردن و ادامه میدن که او بالاخره گرفتن قدرت سیاسی در افغانستان است ای با یگان بگومگوهای های پشت پرده آیا به کدام جای میرسه که ما ایقدر ورخطا شویم یا حکومت ورخطا شویم یا کدام مرجع دیگه فکر نمی کنم این پروسه یک پروسه بغرنج و پیچیده و طولانی است. این تو هم در رسانه‌های پاکستانی آمده که گویا با طالبان آمریکا پیشنهاد کرده که ولایت جنوبی را برشان تحویل میدهد و دیگر ولایت شمالی را کار نگیرند. چی فکر می‌کنی اگر این قسمی جریانات باشه پس حکومت باید وار خطا نباشد؟ تا زمانی که از طریق ذرایع معتبر و مستند چنین چیزایی تایید نشود در سطح مطبوعات مطبوعاتی دو کار میکنند که شما یکی از د ډیر اسمه باشه از ګردانندګانی امور استین ییک بخ... واقعیت ها را شایعات انکاسیت چا... نشه ول بواد واقعیت ها را در از طریق پوششهای خبری به نشر میرسانند یک سر از موارد خبرساز به نشر میرسانند چیزی اقایسن فکر نمیکونی که وقت داشته باشه مثلا واشنگتن پست نشتاکت است زبان مقامت امریکایی که مطالبه توافق کرده بودند که تعدادی از زندانیانشان که در گوانتا ناموس به قطر انتقال شوند باز گفتن که حکومت افغانستان مخالفت کرد باز حکومت افغانستان هم یرف به گونه تایید کردند پس چیزی پشت پرده در جیان دیگه ما رسما از حکومت افغانستان نشونیدیم ولی آنچه که در مطبوعات اشاره آمده در او تایید گفته های طالب هاست طالب ها دو گپه گفتن و تا حال از او, او دول نکردن یک که ما با حکومت افغانستان مذاکره نمی کنیم تا هنوز تا با خارجی ها جز در مورد آزادی زندانی های مایگان مذاکرات داشتیم در مورد چیز دیگه نه هرگاه بحث آزادی زندانیان از اونها بوده باشه که طالب ها ماها قبلی مسئله را اعلان کرده بودن و اعتراف کرده بودن اما بدون چیزی امریکا نمیخواد که با اونها گفتگو کنه و زندانیانشان آزاد کنه شاید چیزی بسیار, چیز می شاید بسیار مهم نباشه فکر میکنم به خاطر از اینکه در بدل رهایی چند تا زندانی طالب ها با امریکا امتیاز میتونه به اونها بوده این در حالی که جانب مقابل اصلی طالب ها یا مرجعی که قدرت در افغانستان در اختیار دارد دولت موجودی افغانستان است جنگ طالب ها برای تصاحب ای قدرت و این صلاحیت در قلمروی جغرافیای سیاسی افغانستان است فکر میکنید که طالبها با بالای حکومت اعتماد خواهد کردند که با گفتگو حاضرشان با حکومت چیزی که بارا گفتن حاضر نمیشیم این بحث مایی است که حکومت افغانستان به جای بس و از تلاش های قبلی که تا حال با گذشت بیشتر از یک و نیم سال نتایج لازم از او به دست نیاورده باید یک مسیر دیگه را دنبال بکنه تا بالاخره طالبها را مجبور بسازه متقاعد بسازه که آماده شوند برای اصل تفاهم و مذاکره با دولت افغانستان در اطلاف ملی این مورد چیز ما فقط کل بحث ما است که طالبها ها با عنوان یک جناح مسلح جنگی در برابر نظام و دولت در صورت که حداقل آمادگی خود در کل با دولت افغانستان و با جانب مقابل خودش نشان بوده در اون صورت شده میتونه که ترهایی در رابطه با یک صلح آبرومند و یک صلح پایدار و یک صلح که به خیر مردم افغانستان و به صلاح جانبین باشه او طور یک تره شاید ائتلاف ملی می را بکنه ممکن است جاتاو و جناهای سیاسی دیگر اگر کشورهای دیگر با طالبان گفتگو کنن و یعنی به کشور سوم باشن که بخواین میانجی باشند یا ایالات متحده امریکا باشه بین طالبان و حکومت افغانستان بر شما قابل قبول است معمولا در بین ما افغان ها حداقل در کشور ما و در تاریخ ما هر منازعه که بین دو طرف باشه یک طرف سوم به با توافق دو طرف در حال درگیر با وجود می که او میانجیگری بکنه تا صلح به وجود یک طرف حاضر به مذاکره است طرف دیگه نه دیگه آلی به اصلاح که ما بگوییم که آلی میانجی که باشه که نباشه زمان بحث میانجی مطرح شده میتونه که طالب ها حاضر با مذاکره با دولت افغانستان شوند اگر حاضر شدن د اوسورات برې پېښورځ پروسه صلح از دو با. طرف چې اوفر افغانستان ټيڅ څو سال گذشته بارها از کشورای منطقه او کشورای دور و همسایت خواشتار زي بد کومک کنه ک افغانستان صلح به میان بیات حال اوږدار مې دیت ک هیڅ مرجی بدون اجازه دولت جمهوریت اسلامي افغانستان در پروسه صلح مداخله کرده نميتواند گرچه خو موقفه دولت افغانستان از بستگی به خودشان داره ولی به هر حال بس از مداخله شاید سبب تشويش دولت افغانستان شده باشه بدون اطلاع دولت افغانستان طالبان سوال بارانگیز اس حکومت میتونه د و موارد تشکر ان شاء الله به درغه موقع یصم هغه اميري زين کسان په دې باور دي چې د افغانستان حکومت چې ځنې د طالبان سره د خبرو په برخه کې ډیر ضعیف احکارا کنهن طالبان ډیر امتیاز واړی تاسو خبر سره معافی هست بسم الله الرحمن الرحیم ازا د دې موضوع په حق لنه په ټولو مسایلو کې متاسفانه د حکومت لګوشته او لسیل رحمنه تنا طالبانو نه په دې داخل کې په ټولو مواردو کې چا چې د حکومت په مقابل کې سپنی ولې د دې حکومت له دې نرمي روي نه سو استفادہ کړي زه په خپل بالکل د دې مخالفین یم یعنی حکومت دا کار د لر له سبب نه دا کړی چې حکومت ډار څو د یاد خپل نظام د چوپ کېدو خاتره سره پیدا ساوه دا غوړی چې بیا دوی ته امتیاز ورکي اول کته شي وګوري جپسوس جز دېغه چا دی لپاره بولم چې ځان دیوه اسلامي تحریک او د اسلامي مبارزینو لقب ځانته ورکي دیو د شي شخص په موجودیت کې صلح ته نقه نه کیږي چې هغه یو روحانی شخصیت دی لکه جناب عزرس بیا په تاسو سره بیا دوی هم د دې څو چې په وجود کې صلح ته نقه نه کیږي دیغه خبر او دیغه وادو ته پد روانه څرګنده ګوري لکه جناب استاد رباني شهید سي د صلح پلار کې شهید شوی یو مسلمان شخص او په کله کې هغه امين چې طالبان وایي چې دا کسان دوه سره په جګړه کې او دوه سره څو کال جګړه کوي ده بده کېتش شخصیت څنګه چې هغه شخصیتونه بووي په پښتنې او ولشي مبارخه کوم جوړتغو ګورو کله کچيري دي دوه جانب او ترمنځ اختلاف راځي نو اږي غو قوت سره برابر وي بی بیا یو درهمګړی قوت راځي دی غو منست ورګړي او کچی ردي سي شي یو یو جانب لغه صحنې بيخي وځي لغه صحنه کې موجود نه وي بیا نو د تل تریمګړې ته د دې وخت نه پیدا کیږي ورش هغه ورته یزلتاسر صلح حکم څوک یې کوي لماسره سونه او لچا سره کوي ته مقدمه جانب مقابل راوښه طالبان او قدرت یتوازن نظر حکومت تل وړي ویني او چی حکومت زارې کوي ورته چ راشه خبري وکړي شاپور صاحب زدا ویایم سي دغه دغه جيبات شړې و ګوري چې طالبان او وزن درونده اوخه دې حکومت وزندل دا زب پله دا وی هم د دې حکومت گذشته د دې حکومت وظیفه ده کچيري حکومت هم دغسي ځان یو طرفو نشو هیڅ قسم مسولیت اماده نشي او گذشته آ... ونلري نو بیا به دې حکومت په دې سو کسانو شخصي ملکيت نه ويچه دوی ته ور و خلشوي وي دوی د افغانان د خلکو لوخانه راي اخيسته د ديلو لپاره چې د خلکو اراده تل تمثيل کړي دوی نشي کولای چې ديلو لپاره گذشتو چې دوی بقا په څوکۍ کې وي دوی د خلکو غیر اراده تمثيل کړي دا با، دا با دا به په لاس پورې اړه لري د دې پښتنه باید له لاس و شي د دې وسليري د کم تا غزافت د حکومت اندر کم قوتي د حکومت د دې لامل و چې طالبان ته ناظرې حکومت سره خبري وکړي زه عرض وکم د دې اوسني رئیس جمهور پور موجودیت کې زه په دې متعيق نه يم چې په طالبان کې اتیا په صدوسنی طالبان د رییس جمهور په اوله دورې انتخاباتو کې هغه کس نه سي د رییس جمهور ته راوړکړي دا نظام تایید کړي لږ دی نظام سره بل ګریسی وي او ورسته دا چې په څومره ملحوظاتو ولې د جناصو ولې د ځانته پیغه وق کی د ځان لپاره نه د پټنجای دلونو نه خپل د موقع دي ځنه لپاره ثابت کړو چې لاړ شي لږو خلکو سره ملګري شي مګر زه په دې متعيق نه یم چې کوم ښه کیسه اشاره درته وکړي د تیر دورې انتخاباتو کې اټیا به صد دغه اوسنی مخالفینو اوسنی د امریکا په دې معنی چې ټول طالبان دغه حکومت یا نظام سره خبره تنازريږي نو زه یو خبره د حکومت او لس مشره للاس دوي طالبان شیلې دي نه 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 دا سیم نه ده زه یو خبره وکم اول خو دا رسول هټنه دي تالیف په نامه باید ذکر نشي دي دولت په طرحه کې ګوره ډېر په واضح الفاظو نشي تسوي مخالفين اول کچيري لمخالفيين په مجموعي خبر نه يله حزب سره څه کوي سره دیغه حزب اسلامي کې فکر کوي امير سيپ چوک پاتي او پرتل انجنير گلبودين حكمتيار نه تاسو لهغه لهغه نه کوي دي پاتي ليغا بله دوهم را تا ونايسته په کیس یو هرج مرچ یو په یو قسمت دي ملکي ايجاد مسوله په خوني حزبيا نه دي چې په نظام کې دي اوس هغه په اطلاع خبري وکړي نو ارژ رقم دا چې د حکومت کار دشت چاپ واښته باندې دغه مشکل حل کړي دي اوس دلته په طالبانو کې وو ګوري او, او دالحاق مجاهد او اصلا په دې وسني نظامونو کې یا په دنیا کې لوړ سفارتون کوم سفارتونه د خلک ډیر یو سفیر کوو ته مقرري ځای غاډيرو ته خوشبينه وي په یو ملکی څنګه د امریکا سفارت یا غا د انګلستان سفارت یا غا د سعودي سفارت یا غا د پاکستان سفارت دا وس دلته تاس او حکومتونه کومي چوکې لوړي چوکې وزارت خارجه ورسته د جمهور علماوینونو یو لوی ترین چوکې دا وس تاس دلته راځي دل په افغانستان کې متوکل وزیر خارجه د ودی طالبانو بیا له دي سي پیغه وختیم د دغه نظام خلېپت کا او وسله دغه نظام سره دلته جایلری دفتر لري او خپل پروګرامونه او برنامې لري او د طالبانو ټوله ختمه شي تاییدي هم اغه اغه ولي دغه څوک پشتانه ورینه کوم څنکې چا غوي په حکومت کې دندنه لري وس مثلا د اسلامي غریدي په حکومت کې وظیفه لري وایم د اسلامي سره دی کې وسنه لري اغه اغه لري کې نه لري مگر دی خو دا خلاص خبره سوا اغه خو لري کې نه لري دوی خو او نه دغه ختمه شي واستاقی بیا او نه اغه کرانه چې کوم دي حزبونه باندې خلق په ولایتونو کې یا یا له حکومت نظام سره مخالفت کوي یا د نظام په مقابل کې جنګیږي هغه دي حزب دغه کړنې نه تایید دی دوی خداوس هرڅه د طالبانو تاییدوي نو بهترین حضرت دوی د دوی لاره باندې د خلکو سره اړیکو ونې کنه کوم چې نړیواله ټولنه د افغانستان حکومت فقط غوړي طالبانو سره خبرې وکړي دوی به ډار له طالبانو لري زکه د اسلامي نوم دمرنښت په پاموی دی د اسلامي غړي راغلي او څو ورځې په کابل کې علما چې اور ته توجه وکړي بیر تلا دالي نړیوالو دومره اشتباهه سیوري په اول کې تا. طالبان وته په هر حالت کې چې واقعي او قرارې دولت ولي اندوي ته اهمیت ورنکوي ځینې په دې باندې ځان کې چې هغه لاري امریکایي وایس به اسلامي د ګلبودین حکومتي او مشر اسلامي هغه همیشر نظام سره په مخالفت کوي هغه سره خبرې کومه نه لري هر حکومت هر نظام چې په دې دیر شکلونه کې هغه وای ور سره مخالفت ده وس د له دو نظامونو سره طالبان هم مخالفت کوي عم دي استاد ربانين له نظام سره مخاليف مخاليف پاتې ویډیو سره جنګی دي اول اوسنی نظام سره او حکومتيار هم دي استاد ربانين له نظام سره مخاليف پاتې شوی ده مخکې نظامونو سره مخاليف کنه مخکې نظامونو شخ کراواخ ل بیا خو د پلغشتي جماعت مظاهیره راوخ نیو دا Taliban غو پیغه وخت مخکې مداخله نه نظام مخاليف حکومت یا ځیني کسان په دې ان وکل شي ګلبودین حکومتيار د څدارو څوکۍ نه مخالفي په مقابل کې جنگيږي نو د نل وړه څوکۍ خو څوک په دې نظام کې هغه ته نشي ورکوول نو هغه څه خبره اول خدای دسي کچيري هر څوک که حکومتيار وي که طالبان وي یا به مخالف او خلکو کې که هر څوک چې د څوکۍ لپاره جنگيږي نو ان شاء الله ورحمان دا خپل هدف ته ابدن ونرسي او څه کې نه کوم چې کله څه خبرو مثلا متره کې د پدې معنی چې جګړه سیاسي ده قدرت وغړي غورا اول د حکومت ارق تاسې خپل و ګوري هر ځای په لاس کې دي خارجي قوتور سر ملګری د خارجي کومکونو ورسره دي نظام یې ټول په اختیار کړل مګر بیا هم راجګی دي دی ډېر رافرادوت وزارتونه ورکوې دا گذشته حکومت اصل د خلګردي حکومت له طرفه ناقش زمونه د دفاع د دی گذشته ستاسو په نظر چې په دغه ډول باندې چې د دي ملک جوړښت او د خیر دپار ک په هیغچی شی باندې چې جوړه شته راځي یواله راځي خدای دی وو کې وزارت کې خدای دی وو کې ولایتي خدای دی وو کې دغه غاړه غړې کېدل خو به ملک عام سره خپل حکومت اساسي قانون تعدیل کړي زین ماده چې په غوډول تاسو غوړې په با گذشت باندې مخته ولاړ شي خپل په خپل د دوسل قانوني اساسي نه مخالفت نه ده څوک چې صلح کوي څولخه په خپل د دغه مواد تاسو وګورئ ځکه کوم دلته نويشتاسي بي دي ایا دا لازمي شي وس مش ټول قانوني اساسي لمنځي څره لغه قانوني اساسي جن مواد چې خپل ور سره مخاليف خو په دینه مانس دی چا دي لپاره د تعدیل ورکم زما د ډیرو موادو تعدیل غواړم خو چې دي لپاره د قانوني اساسي مواد ته تعدیل ورکم لازمي دي چې لا پرته ګرځو تاسو ته ای کلاکونی اې حکومت افغانستان واقعاً په قانون اساسی د اساورد د 10 سال حقوق زنان متحد است یا یو چیزی را به عنوان یک <تص> هوشدار به جامعه جهانی پیش <Mechanics> نت میکنه ما <محن> کم فراتر میرم یک سوال دیگر ما یک چیزی که براد میگم بحث شما خوب بحث است ولی یک چیز اگر بشور با دقت بکونیم که طالبای یعنی کی اې شما دقت کردین که طالبای یعنی کی خپلو ای تاریخ د حکومت افغانستان نکردم ان هڅه چې ملت افغانستان تعریف میکنه بلد. شما وګورئ وختي کې دولت پاکستان زیر فشار میا او پاکستان ایسای پاکستان با دولت ملکیش در تضاد او تناقض او در مشکلات قرار میگیره وزيره طالبان په حالت میشن کوو میχαν با امریکایا صحبت وکنه این اصلا طرف مشکل و طرف جنگ و طرف مشکلات در افغانستان آیسای پاکستان است طالبان یعنی آیسای؟ ای طالبان یعنی آیسای بله ما برات واضح میگم و این واضح و روشن است طالب اصلا ما آدرسی از طالب نداریم آدرس طالبها ها آیسای پاکستان است و شما سادام فکر نکنین آلام آیس پاکستان در عقب مذاکرات با طالبا قرار داره ای که برشان, برشان جای در قطر میگره و ای که اونا رهنمایی میکنه ای که اونا را حاضر با مذاکره میکنه ای تو تماما توسط فشار فشار امریکا بالای آیس های است اما بعد شما شما, شما یک یک نقطه یک نقطه اجازه بده که من گفتگو کنم از پاکستان بندی که شما توی باور آوازی دو دو حالت دو, دو حالت دو, حالت موجود است یک حالتی است که کسی با مشوره پاکستان اگر بخواد مذاکره کنه هیچ مشکلی نداره و اگر کسی در مخالفت با بدون مشوره پاکستان بخواد مذاکره کنه بندی میشه حالا شما ببینید چرا طالبان با دولت افغانستان مذاکره نمیکنند ای یگانه عاملش است که دولت پاکستان نمیخواد که دولت مرکزی افغانستان قوی شود میخواید دولت مرکزی افغانستان دولت انتخابی افغانستان ضعیف بسازه بنان پاکس آیسای میگه که ما امرای تو برشان میگه که شما امرای دولت افغانستان مذاکره نکنید برین امرای امریکا مذاکره کنید که در واقعیت دولت مرکزی افغانستان و نفاق دیگه است که در بین ملت افغانستان خلق میکنه ما به این باور هستیم جناب بختیار صاحب که اصلا مذاکره با طالبا مفهومش به این معنی است که مذاکره با آیسای بهتر است و با پاکستان بهتر است که شما در این آخر مشکلاتی که به داخل خود پاکستان موجود شده است شما میدونید که حالا فعلا حالت قسمی است که بی باوری ها بین آیس آی و دولت ملکی به حد شخص نو می اگر بکنن. چند نفر به نام طالب در گفتگو با حکومت افغانستان یک جا میشوند پس به این معنا که چند نفر از یک جا می منافع پاکستان میخوان بله, می بله، منافع پاکستان میخوان پاکستان با با مو گفته های قبلی که ما همیشه گفتیم با عمق استراتژی خود در افغانستان با آوردن ی اکټیوټ از افراډ او اشخاص متحد با خود با اون فکر قبلي خود می خواید د داخله افغانستان نفوذ وکنه او افراډ او اشخاص د دې دای شي کې هیڅ نه دی ممکن اکټیوټ وجود داشته باشه ولی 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 ای, ای می خوایې که به شکل به شکل حضورې بیرشته داخله او نظام افغانستان او د حکومت افغانستان داخل بسوزش پس حکومت متحد است به می چیزای کی پیشنهاد میکنه اګاس حکومت, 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 حکومت افغانستان د دې شک نه اسکه اطلاعاته ملت افغانستان معلومات داره همه همه احزاب سیاسی و جریانات سیاسی در افغانستان از این موضوع آگاه هستند و حتی جامعه بین ملی در از این موضوع آگاه هستند شما همه روز می‌بینید وقتی که یک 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 جریان نظامی در یک کشور حضور داشته باشه اوج تجهیز شود و تسلیح شود و بالاخره اوج تربیه شود و اوج برش پول داده شود و بر... به یک کشور صادر شود آیری کس خب معلومات نمی‌داشته باشه آقای کلکان شما گفتین که طالبان یعنی آیسای حزب اسلامی یعنی کی ده این نیست که ما به این باور هستیم که هر کسی که هر کسی که از فکر کشورهای خارجی پیروی میکنه در این شکل نیست که اونا دستاتیرشان هم عمل میکنن اف... حکومت ده... افغانستان بالکل بل... ما... ما حکومت افغانستان سه... بله. حکومت افغانستان در حالت فعلی مطابق با منشور ملل فیصله شورای امنیت ملل متحد خارجی ها در افغانستان آمدن این حکومت افغانستان موجود نبود این حکومت زاده خود آمدن خارجی ها در افغانستان است شما پیش از این کدام حکومت دیگه وجود داشت نه پس وقتی که خارجی ها در افغانستان آمد نظام طالبان سقوط کرد این حکومت به وجود آمد بنان ما در یک حالت هستیم در یک حالت گذار در یک حالت انتقالی در یک حالتی که آخو از, از این طالبان کنه. یعنی آیسای پس چی فکر میکنید که حکومت افغانستان میگه با طالبان گفتگو میکنیم طا تا حتی حکومت افغانستان, افغانستان من باید پالیسی گروه سیاسی شناخته شده پس آیسای من هست یک گروه سیاسی در افغانستان شناسا دولت افغانستان به این فکر است که اگر بتونه یک تا طالبهای که فریب آیسای خوردین فریب کشورهای همسایه ما رو خوردین اونا رو به شکلی از اشکال بتونه از از زیر سیطره و قدرت و تسلط از اونا اونا رو بکشه هدف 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 کاری پاکستان خواسته شده چگونه هم کاری خواست که پاکستان پاکستان باید کاری رو با افغانستان بکنه که از اون چیزی که آل سیاست مدارایش بله. و طراحان سیاسیش باید این موضوع رو درک بکنن که با این شکل در افغانستان برخورد کردن دیگه برایشون برای پاکستان هم مناسب نیست و هم دیگر دستاورد نداره پاکستانیا باید یک در استراتژی خود تغییر بیارن و در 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 فکر و پالیسی خود باید تغییر بیارن як افغانستان دوست او متحد او سره پای ستاده بر بر پاکستان بهتر است از یو افغانستان کی ضعیف وزیر تسلط پاکستان باشه ما یی تعریف شماس کی میکنید شاید پاکستان چیزی دیګری بخواد پاکستان یک کشور ضعیف میخواهد همیشه بلی بلی اونجا بله بله ما میگم کی اونها اگر کشور ضعیف میخوان ولی خودشان هم مثل کی میبینین اونها هم در آ آ آ امان و در آسایش نیستند وقتی ګنو طالبان رو تربیه کردن طالبای پاکستان همونجا در مقابلشون تشکر ققای کلکانی خغه لر مرسیال ک دا کلا کانیسه په تعریف باندې طالبان یعنی ايساي مخکې تاسو ول چې طالبان سره خبر او عمل تړ کوي بياناتاسو ايساي سره د خبر او عمل تړ کوي ا uh, مزه رازم ست پهخت نه ته خو uh, ایوه مساله باید د تفکیک شي oh. uh, uh, دا القايدي نړیوال سازمان دا پټولي دنیا کې پېژندل شوی یو uh, سازمان uh, دا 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 دی د دیوه چې د هغه سره خبرې اترې د افغانستان د خواو نه د هیڅ خواو نه د مشروعیت نلري چې دې سره باید خبرې شي دې تمګه واقعي ترګر تر رسوېو دو حم هغه اشخاص دا دا دو او افراد دي چې د باندریو خوادو خصوصا زمونږ د غونډیو خوادو استخباراتي حلقاتو کې دوی محسور شوی دي غلطنیول شوی دي هلتدا غوی اسیران دي چې ورته غوی وې دوی کوي درېم هغه طالبان دي چې دوی د اسلامي احساساتو ترتأثیر لاندې راغلي دي او فریبی خوړل دي د دوی د اسلامي احساساتو نه سوې استفادې شوی دي او هغه افغانان دي دغه خلکو سره خبرې اترې چې فریبی خوړل دي د دې سره باید خبر وي چې ری دغه خلک چې فری به خړلې د اسلامي احساساتو نه استفاده شوې ده او دوی جنگي د افغانستان د خلکو په وړاندې او دلته الیګي د دې سره خبري اترې مشروعیت ذکر لري چې دا افغانان دي او فری به خړلې دي باید پوښی چې د دې فری به باید راوګرزی د دی دین منګم لا ترکو ځکه چې دغه دغه خلک چې په دیش دی په افغانستان کې جنگي دا د جنگ ابزار دي دا د جنگ وسيله ده د استخباراتي حلقاتو سره او د غټ د دې سره خبري کېږي چې فکر کوم چې دا به د ایسایسر خبرې نه دي دا د استخباراتي حلقاتو سره خبرې نه دي بلکې د هغه ناراض افغانانو سره خبرې دي چې د افغانستان د دولت د افغانستان د حکومت د افغانستان د نظام نه د کرونو نه ناراضه دي او نور غولو دي پر سیاسي پدغه یو لس معلوماتو کې یو معلومات چې باید پاکستان پدغه خبرو کې مرسته وکړي فکر کوي چې پاکستان پرته لدینه چ خپل غوښتنې عملي نشي یعنی مخلصانه م راست نو فکر کوم چې متاسفانه تر اوسه په ټول پاکستان د ته متقاید شوې نه دی چې یو قوي افغانستان یو مستقلی افغانستان په خپل ځان متکی افغانستان د افغانانو افغانستان د پاکستان په ګټه دې پدې متقاید شوې نه دی پاکستان تر اوسه خصوصا د پاکستان نظامیان په پا دې عقیده بندي دي چې په افغانستان کې یو ضعیف حکومت په افغانستان کې لاسپوځه حکومت په افغانستان کې داسې اداره چې زمونږ د ډیپلوماټیک اړوپی په سیمه کې هم باید د دې کنټرول لاندې وي زماږه طبي مرابط د دوی په انحصار کې وي زماږه خوګي روانه وي باید دوی د دوی دغه راایګان استفادہ وکړي دوی تر اوسه پر دې فکر کوي تر هغه پورې چې پاکستان پر دې باندې متقاید شو یانه دی چې صلح په افغانستان کې د پاکستان په ګټه د امنیت په افغانستان کې د پاکستان په ګټه ده او امنیت په افغانستان کې د پاکستان لپاره منځري اسیا ته د تجارت او خلاره یو معباری او پل کېدلی شي تر څو چې پاکستان دې ته متقاید نه شي او په بنیا دي مسائله د پاکستان سره خبرې ونی شي روبینای مسائله باندې هیڅ وخت پاکستان نه حاضريږي او دغه بنیادي مسائله په با ارتباط باندې دغه اشخاص او افغانان پاکستان ته کیږي او دغه سرکومه دغه موزيګري چې اوس لري د طالبانو په مقابل کې طالبان ساده خبر په برخې کې دغه موزيګري کولې شي طالبان د تعزیر کړی چې جګړې نه لاس واخلی اصول اوکړي زه فکر کوم په تیرو لاس او کلونو کې نړیوال ټولنې په مرسته افغانان د ډی رلاستراول دل نړیوالې اندره دي موږکې خیابط هر څه چې وو د دوه دورې د جمهوریت انتخاباته تر سره کړ پارلماني انتخاباته وشو د بیان ازادي راغله خزو په سیاسي نظام کې ونډه واخستره بشري حقوق لپاره مبارزه روانه ده دغه رلاستراولې دي دا غه ترڅنګ بیا رغونی د صحت په برخه کې دي د معرفي ورته نږدې طالبان په مقابل کې چې کوم موجيګری د افغانان حکومت لري داغه موجيګری په طالبانو باندې تاثیر کولای شي ماد وخت اهم ویلو چې یو مسله ده چې د هغه نه کې شي چې د افغانستان نظام تیر شي نه د افغانستان خلک تیر شي هغه د افغانستان اساسي قانون نه چې هغه باید و منل شي تر هغه پوري چې د اساسي قانون د تعدیل او تغییر په ارتباط بنده بیا د افغانستان خلک تصمیم <applause> نیسی هغه نه به نه دیږي د افغانستان استقرالیت د افغانستان ملي هویت ساتره د هغه مفاهیم دي چې د دې نه هیڅوک نه کويږي د د یو استقل نظام په بوجودیت په افغانستان کې نه هیڅ څوک نه دی ریږي موږ هیڅ کله حکومت وزیرکويزاري کې طالبان و تا طالبان باندې تاثیر کول شي د یو موخف ز فکر کوم چې دا دایوه اشتباه ده چې افغانستان حکومت اوزرکایز مال نظر هغه وخت د مقابل له ریسر روغه جوړه کې تبای د قوي ستېجنه د قوي موخف نه باید خبر وي چې هغه ځان ضعیف احساس کوي او هغه ستنه امتی ازات و نغوري متاسفانه هغه څه چې اجي صاحب محترم مرته ویلو چې گذشته کړی دی دغه غوژشت یو ضعیف سټیج د افغانستان د حکومت شیدای کړی دی د افغانستان دولت به د قوي سټیج نه خبري کړي وې د مخالفینو سره چې هغه د زیات او امتیازات غوښتونکو شويبنی و نن Taliban د قوي سټیج نه خبري کوي په واده افغانستان حکومت یعنی صاحمی شرکت زه <محزو> فکر کوم چې دبددا اصطلاح نه استعمالوم، اما یو ډیر لوی اشتباه وجود لري چې دلته څو کوي مقامات ادارات د یو څو مشخصو گروپونو تنظیمونو اعزاب او افراد بتا... ترمنځ وشل شي او متاسفانه چې دلته استعداد، کفایت، تجربه، تخصص دراأت د پرزر کې نه دنیول شوي په افغانستان کې د یو څوک محدود کسان نه دی چې باید د نظام په دوه څو کسانو باندې د حق او عدالت ترخه خبر لور پاره څه دی و مخالفینو په مقابل کې څه كسان... دي ځکه یو ګوند یا ائتلاف چې جدي د دلیل لپاره چې پاینده کې قدرت ترلاسه کوي قدرت است ترلاسه کوي تر هم څه دي منګه حقیقت سم چې د افغانستان د نظام په وړاندې جنگي او هغه افغانان دي او هغه د نظام نه نا ناراضه دي په دنه نه په نظام کې همداسي اشخاص نا دا دا او افراد ستدي چې دوی د نظام نه ناراضه دي سیاسي ګروپونه یې جوړ کړي احزاب یې جوړ کړي دي د نظام د جوړښت او د اصلاح لپاره دوی مبارزه کوي مدني مبارزه د اساسي قانون په چوکاټ کې پرته د ټوپک نه مدني مبارزه کوي د اساسي قانون په چوکاټ کې په چوکاټ بنا ان نظام کې خرابشتا اشتباهات شته نو کله دوه سره مقایسه کې هغه په ټوپک جنگي دي د په مدني قانوني مراجعه ونه استفاده کېدوه نظام په وړاندې دي دا هغه خلاب دي چې څو کې نظام ته مطرح کې او د د استدلال او د منطق پجو کوټ کې او څوک د مقابل کې ټوپک سره جنګیږي ز فکر کوم منګه په دې عقیده یو هغه څوک چې د نظام نه ناراضه دي هغې څوک چې خفه دي کڅوک دنه نه دي کڅوک د باندې دي افغانان دي د غویر پرد داسې شرایط مساعد شي چې دلته د مخدرتو کو وړانده مبارزه جدي وي د مخنیوي دي شي سالم حکومتداری دی راشي خو حکومت دی راشي عدالت دی تطبیق شي قانون دی تطبیق شي مجازات او مکافات سیستم دلته عملی شي او د افغانان ټول قومونه ولوسونه او نخبه افراد د نظام کې وانه وړي من نکوم اقای سم چی فکر میکنی وقته کی حکومت افغانستان یعنی کسانی کی در راس هستند اینا با طالبان برادر خطاب کنن و پیشنهادات پای در پای با طالبان به خاطر گفتگو کنن بس عسکری کی د مقابل ازو طالب است و روان شده کی د مقابل طالب بجنګه او طالب او عسکره انگیزه داشته میبشه کی د مقابل ازو بجنګد شک این است که با یک چنین پالیسی و موقف بالاخره از یک نظامی که برخوردش از این سنگرها باشه شاید کار آسان نباشه و طبیعتا دولت افغانستان برای توجیه پرسونل نظامی و دفاعیش و پرسونل اداری که ملک میگردانه و اداره میکنه و امورش به پیش میبره هر دو قدمه را درک موقف ضعیف قرار داده که راستيالسه به اشاره داشتند دولت باید از یک موقف موذی قدرتمند و, قدرتمن و مقتدرانه با مشکلات ملی و موزلات ملی بر حلش برخورد بکنه که یکی از این موزلات مهم و بزرگ و کلان جنگ با گروهای مسلحی مخالف است که بار دوش دولت افغانستان است اما چیزی که پیچیدگی را به نظر ما و به نظر شخص خود ما در بس اضافه کرده او عبارت از است که دولت افغانستان برخوردش از زوایای به قضیه صلح و آماده ساختن طالبها ها برای مذاکره بوده که ای در داخل از اونا به جای از اونا متمایل بسازه اونا را برانگیخته ساخته میشه اینجا دوستای ما اشاره کردن ما به نظریات همه احترام دارم ولی این نظر است و برداشت است که با طالب ها وقتی که به عنوان یک جناه مسلی مخالف در برابر نظام میشناسیم ما باید به این کار نداشته باشیم که کی با کجا ارتباط داره کی با کجا ارتباط داره طالب را من یک طرف واحد دولت افغانستان برای مذاکره و برای آشتی مخاطب خود قرار بده و دعوت به مذاکره بکنه ای که طالب خوب و طالب بد و طالب مربوط فلان و طالب مربوط فلان ای به اصطلاح اولین قدمه ها و زمینه های مذاکره و تفاهم را در بسیار موارد محدود می حتی مسدودش می سازه آقا اسم حزب عدالت طالبان رو به چند دسته تقسیم کردند که شما اشاره کردید ائتلاف ملی افغانستان چند نوع طالب و طالب تعریف کرد یعنی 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 عرض ما بود کاملا بلد. واضح بود که یعنی حکومت افغانستان یکی از مواردی که همراه جن... نیروها با... جامعه بینالمللی که د کنار دولت قرار داره هردو استعلا چنددستگیر د طالبا به کار میبرن طالب خوبو بد نا متر ساختن ای مسله مذاکره و تفاهم و تمایل طالبهارب مذار و تفاهمب دولت ای ی انازه مدود ساخته و ب مشل وبا اصلاحات در حکومت یک تعداد مخالفین وادار بسازه که تفنگ خود را به زمین بگذارن و حتی گفتگو هم نکنن بین دخانه خود بشینن ببینید این چی نوید مذاکره و سلخایی است که شما میرین چند صد میلیون دلار سرمایه و بودجه میارین از بر از او یک بله. پروژه میسازین با دسته های مسلح مخالف که معلوم نیست که طالب از کی است که نیست شما میرین به خریداری از شروع میکنین این را صلح مذاکره میمانه اگر ما باشم شما باشین از امی پشت میز که ششتیم. هر یک ما باشین با, با یک چنین برخورد در مقابل خود آیا برخورد صادقانه و با یک دید مثبت برخورد میکنه با دید منفی این حکومت افغانستان از اول بنای تلاش صلح و مذاکرات را روی اصل غلط گذاشتن قدم دومشم تشکیل جناح یک طرفه از طرف دولت افغانستان کدام سخن را که برای صلح و مذاکره حکومت افغانستان میگوټ و میګا مطرح میکنه ایر میتونس از زبون وزارت خارجه ام بگو یا زبون نتاق ریاست دولت ام بگو یا زبون هر کس بگوئه زمونه کی طالب بر صلح و مذاکره آماده میشد و یا آماده شوه د او وخت ضرور است کی یک مرجه مشترک و بی‌طرف به توافق طرفین درگیر او به وجود د اکبر به صلح و مذاکره را ادامه ورکړي افغانستان ک به باور بعضی کسان موزیګيري ضعیف از مقابل طالبان میتونه طالبان وادار بسازه کی مکو گفتگو حاضر شون حتی در روزها گفته می شود که سخنگویان حکومت گفتند که در مورد طالبان و حتی پاکستان باید ابراز نظر نکنند حتی گفته می شود که سخنگوی امنیت ملی را گفتند که دیگه همو کانفرانس های خبری را دیگه دایر نکنند به این قسم میتونن به اون ادب برسند یعنی ما به جزئیاتش شاید تفسیر کردن لازم نباشه و نتیجه را نمی تونه به دست بیاره ما میگیم که حکومت تلاش های خوده گسترده و وسیع به شکلی که روی دست داشته بیش از یک و نیم سال به این طرف ادامه بده راههایی که تا حال رفته و نتیجه نگرفته کل زیر متوقف بسازه برنامه جدید پالیسی جدید و طرق جدید را که بالاخره جانب مسلح مخالف را آماده به اصل تفاهم و مذاکره بکنه او را باید دنبال بکنه یازده ماده فکر میکنه که مطرح جدید حکومت باشه ببینید اینی میام من قبل از وقت میدونم بله. این پیش شرط است این طرح نیست یعنی زمانی که جانب مقابل آماده به مذاکره شد باز اوجه پیش های خود آدم گوی میز مطرح میکنه که طالبان باید قانون اساسی افغانستان را بپذیرند سوال ما است که حکومت افغانستان یا حکومتداران افغانستان خودشان پابند به قانون اساسی افغانستان هستند که از مخالفین مسئله ای را میخواهند که قانون اساسی افغانستان را بپذیرند این در مورد چیزهایی که از بدیهیات است ضروری است تفسرا بکنیم او واضح است ولې ګپای کې دولت افغانستان او شرایط چې دولت افغانستان دراوه وي دره محفوظ در جيب خود او در دوسيه خود نگاه وکنه هر روزي کې مذاکرې واقعي با طرف مقابل په اصله اغوصد او ونه آماده شولان باز وخروي میز بندازي تشکر خپل اميري همدا په پختونه تاسو نه کوم چې د افغانستان حکومت خپل پابند اساسي قانون تدې چې مخالفین نه یو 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 شيغور چې باید افغانستان اساسي قانون ته احترام وکړي ا انشالله دا سوال جواب دیم یو خبر چې موږ کټای اشاره ورته وکړي امریکایان وغښتو شي او تدبندگان راولي قطر ته یو غوډه خلاصیدو په مخابل کې طالبان دې ته وادار کړي زه وینم کټای طالبان به هیڅ سول هیتم وادار نشي دا قدم ک امریکایان وخت دابه ډیر دی خیر قدمي چتورцо داخله لدی زندانه د ګونتنامو له دغه جخلاص بیا بلا خبره پیدا کیه اميري صاحب کله چې امریکایان دا قدم اخلي چې ګویا په ګونتنامو کې ځین طالبان د خوشی کې په افغانان کې دوی جګړه د څل پارا کې بی ګناه خلک دي دوی ته بیا لازم ده چې سیده نو چې دا د یو ای سي موجه دم. دم. د سولې لپاره زه په خپل د افغان په شپات یې نه کې بیخي د سولې لپاره ماغه امدګي ونه شي دغه خلک د جخلاص په حق له بدانيې قدمي او امکان لري چې مثبت پینټ ولري یا دومه خبره ده د تا ولید افغانستان حکومت همیشر شرکت د خلک د سيوي د سه همیشر شرکت که څه کې سه همیشر شرکت وي سه همیشر شرکت خودي سرمایه په بنا باندې خلک مساويانه يا بم... دغه سرمایه په اندازې باندې برخه وري دلته د دیني نظام سرمایه يا د نظام دیو چا دیوینه لبرکته دا... او د سرمایه پاسه سره غلې د حاصل بل څوک لري فکر نکوه چې ماغه جهادي تنظیمون چدي يا ځیني ډل چدي د ماغو ترمن په مساويانه تو غوښل شووي څوک دې نه باختي پاتدي او بختيار صاحب کچیر وڅ دغه کارکولیټر راخرو دا جمع او تقسیم کو زه افغانستان خلک پیږي د وزیدې زه زدا بیا سی واس ترہیغونه ترہیغونه نور خلګو ډیر انتخابات تأخیر دي سپیخي سپیخي افغانستان نه دلینو بیخي د افغانستان په خوې وټل حکیم ناور خانواطي په ولسمش مرکز میله چې بهرنیان او ملاتر نه برخمن دي یو ډله په کې هغه داولې وسی دا چې طالب متهمو وسی ولې بهرانی وربان دي تاثیر ولري نقطاي ولري ته يې مستقيل نظام قانوني خپل ملکي خپل او د ملک يې قرار لري ټول ملکي دي اداره کوي د اساسي قانون په برخه کې میري 17 چې د افغانستان په اساسي قانون کې راغلي دي چې کارت باید اهل د کارت اوسپاره شي د افغانستان حکومت کې ولي کار اهل د کار پځي کار احزاب او د خوشحالي لپاره زیرکسان تور کول کېږي نه پاره په شکل چې قانون کې راغلي دي متاسفانه چې د دلته اهلیت د کار وسنه ده معلوم خو یعنی خپل حکومت قانون ته احترام نه کوي بلې دلته موږ تاسو اهلیت د کار په قانون کې لایسنس معیار نیولې ده مګر کله چې ولرش دي غزنی دی اندړو ولسوالي دی ګیرودي رشیدانو دی اجريستانو ولسوالیت معیار د قانون دا, دا, دا شباید تعلیم او تاسو کارد سره الټو لارسي ولسوالي وکي اغه <سؤال> یې ترابت ابدن جن او نه د تامد کیږي د 700 پوتونو سوالې خو پریګدو زما د وزارتونو باندې او د وزارتونو کې مهینې مشکل موجود ده په وزارتونو کې په ولایتو کې تاسو ورسی انکشاف د هه تریس باید د هر کلی د هر کلی ورخ د هر کلی کاریز د هر کلی پهشتاله 40 په تایو کې د یو مسله کې امه دغه څوک سره د گی وکولای شي را باندې هغه اولين سوال تاویل شي حکومت په قانون عمل نه کوي یو په قانون نه عمل کول دی دا یو جز د یو دی قانون ماده بدلو دي بل چا دی 파ره دی دا بل خبره ده په قانون شي هرڅه عملونه کی دا, دا غلطه خبره ده او ګناه ده زه دا ویم په دې باندې صباح صړای یو یو کس نیول کیږي ستاسو د قانون په ماده باندې عمل نه دا کوي ا ما قانون بدلی دل دا یو یو بل خبرت کلا کنيسه وکړه چې طالبان یانيایسه دا خو هر څ څ خپل نظرونه دي هر څوک چې له یو ځای چې د اشاره ورته وکړه دیغو ا له دیانا پیروی کوي دیغه خاتمه شي تعقیب ای لکه مجیسه یک مالی لږ ته باندې خلک پیغو په مربوطه ای او دیغه مربوطه ګرځي بله تاسو فکر کوئ چې اخری پایله په څه وی په دې ډول باندې چې مثلا طالبان سره امریکا او ګوا کې پټی خبرې کوي د افغانستان حکومت خپل وړاندیزونه وړاندې کوي نتیجه په څه وستاس په نظر تاسو وړاند وينې کوي خبردار شته چې خلک دی ولست دی درد دی ولست مش مشکلاتو باندي ترحمونه لک طالب او حکومت او د او دغه اوسنی نظام خلق کومسی ځمامداران ځندې ملک وسبولي او د هم داله خلق سره په دسي ولار لک ترکمسی لازمي دی وه حکومتدار دي, دي پر حرکتونه کی دې مشکلات سره ودا فکر نه کوي چې اوس ولکېږي خبري یعنی د افغانستان دیش ملیون ازیا تکم خلق د درې ډلو نړيواله ټولنې مخالفین او حکومت ترمنس په معاملې نیول شي چې دوري سرنويش باندې ارڅ کیږي همداسی حرکت نه ده کې دا بیر یو بې زميره خبره ده او یا اغه څوک به وجدان لري استماميلي پساس باندې خلک عمل کوي اصول ته خلک یاني ماملا یو څه راکړه ورکړه څه شرطونه دويک دي څه شرطونه دويک دي اما خلک نه دي چې سنوستي خاير دي لپاره بله بازار ته ځم پیسې لزانم سرورم د کور دی ضرورت لپاره سودا اخلم دا خپل یوه ماملا ده دا ماملا چې دي خیر او د ضرورت په بناي اغه جایزه ده اغه سي د شخصي ګټو په بناي او د یو مشکل د جوړولو په وینای هغه ما ملي ناجای زم ما ملي دوی په صورتو نه دي منکم وخت پوره ده په لاند ته بس یو څه په اخر کې فققدر دې کی غوړم چې یاد کمه دغه وڑادیس چې د افغانان حکومت کوي د څنګه انجینر صاحب اسلم مرتویلو دا د صلحې د پروسی مخنیوي کې نه لار ورته خلاصي مخکې دې چې دغه شرایط وړاندې شي اول باید اوربان وشي د بنديانو مسله حل شي د تور لیست مسله حل شي به د تماس مزای او دفتر باندې مسله راشي روس ته دغه وی څوک نوې چاته ټول نوماخ کې مرسي حاصل کوي چې زوري باید چې طالبان خبرو تعزیر شي ټول نوماخ کې زوري باید چې طالبان وایي چې موږ خبرې کوو تر هغه پورې چې هغه هغه وړاندې کوي چې طالبان یې کوي هغه باندې مغاور ونی شي چې هغه هغه باندې مغاور ونی شي او د افغانانو د لپاره د غوربد مسله ډیره مهمه ده چې د خارجيانو د افغاني طرف د طالبانو له خوا باید د افغانستان پولیس باندې د دزبند نور د دزیتور نوي او اوربند باید اعلان شي بیا موږ لاړ شو د بندیاو مسلې ته د تور لیس مسلې ته د دفتر مسلې ته او ورسته دا غره به خبره تر شو او په خبرو کې ما بیا دا پیشنهادونه مخ وړاندې کوم ډیر مننه کوم وسرکو تا خلکای سم وخت وکړه ما یو یو کې بره بره ملت افغانستان او بره مخالفین د دولت افغانستان او بره هم مردم افغانستان پیشنهاد میکونم که وبونن که پروسه سول او اوردن الصل بر مردم افغانستان است او د دې بعد مردم افغانستان شریک باشه او مخالفین کوشش بکنن که با مردم افغانستان با دولت افغانستان مذاکره یعنی مردم با معامله گرفته نشن مردم با معامله گرفته نشن و صلح صلح افغانی باشه و کوشش بکنن که با با, با طرف های که در افغانستان موجود هستند و در حکومت افغانستان هستند و با دولت افغانستان باید مذاکره صورت بگیره نه او طالبو ها از غریبون امریکایا بیان د افغانستان شوبات مې. ستا څخه ډېر مننه کوم چې تاسو ټول نش په دې باس کې ګډون وکړم. قطر مون دوستانه زموږ سره خبرونه په همتي ځای پاتره سيګي تر بیا دفته پام.